علیکم د لای د زنګو د رسې د شیدو په حلقه باندې کې دا یو تجربه کوم. یو جاد راغل دی هغه ناکام شې دی، دویم راغی هغه ناکام شو. اوس دا یو طریقه زه کوم، دا تجربه زه خیمه دا تاسو دا ویډیو ډیره شیر کړئ کیدای شي په دې باندې وشي. دا اوس لکه پوری زنګو ده کومه چې شلیدلې زنګو ده، دا شلیدلې زنګو ده یوه رسۍ پاتې شي ده زنګو دغه زنګې. ښه، زه دوته دا درخواست کوم چې جاز ولو ته دا درخواست دی چې داسې زنګو دې بله جوړه کړي لکه دا چې ده، داسې زنګو دې بله جوړه کړي. جاز دې بره اوچتي لکه داسې دې ورته رسۍ واچوي، جاز چې نږدې راځي نو رسۍ چې هوا لګي پي نو رسۍ شلیږي. نو دوی دې داسې کار وکړي چې جاز دې داسې راشي دې طریقې سره زنګو به داسې ځونډی زنګو راغلی دې زنګو سره دې داسې ټیچ کړي لکه چې ټیچ کړي دې زنګو کې به کس ناسي دا کومه چې نوي جاز ته ځان ډاله لکه. نو هغه کس به ولګي چې دغه زنګونه به کسان دې زنګو ته راپارسل کړي دې کې به کینې لکه. بیا به دا کونډه چې کومې ته دې ته لګېدله دا کونډه په دې باندې کې ما چې دا زنګون لغېږي نه دواړه لغېږي نه لکه دا کونډه به بیا پرانځي لکه یا ورته پړې ځان کې واچي ورته یا ورته چې کونډه واچي دوس پانی دا کونډه به بیا کولاو کړي. نو بیا به جاز ولته اشاره وکړي، جاز ول به زنګو بله داسې بوجي بوجي کوم ځای کې چې غټ میدان دی په هغې کې به داسې کېږي جاز کې بهتینه خوشي لکه. دا یوه طریقه ده، که دا یوه طریقه نه کېږي دویمه طریقه دا ده چې رسۍ دې بله را وړي واریچي او دې کوم سورو کې چې کوم دغه رسۍ شلېدلې په هغه سورو کې دې واچوي داسې زنګو به یې داسې نیغه شي لکه. نو بیا هم هغو ته به لږ سکون او سهولت به ورته لږ میلاو شي لکه. تاسو دا طریقه وکړئ، دا ویډیو زر تر زره شیر کړئ او که بیا هم په دې باندې ونه شلله دا طریقه چاله نه راتلله نو ټاکو ضلع بډاګرام ټاکوټ او برسر دا زما کلی دی. ما سره دې رابطه وکړي، زما نمبر دی 0342 34 93 193. ما به چې د هلیکاپټر راولېږي زر تر زره به زه لاړ شم انشاءالله که هغې د الله په مدد سره به د دې کسانو مدد وکړم لکه دا طریقه به وکړم لکه دا ما چې کومه کړې ده لکه. خو دا ما داسې اچولې ده داسې نه، داسې به څلور رسۍ واچوي لکه یوه دې ګټه یوه دې ته یوه دې ته یوه دې ته لکه جاز به یې دنګ اوچت پی لکه رسۍ به کته چیتي کې لکه جاز به کته کېږي. نو ځکه چې کته کېږي جاز وخت کې یوه رسۍ شلېدلې وه، بیا چې کله جاز راغی نو رسۍ په جاز په هوا سره وشلېدله، اوس یوه رسۍ پاتې شي ده لکه. نو که دا وشلېدله نو دو ډایرک ځي ځمکې کته لګي لکه. اوس دوی داسې کار کوي چې جاز دې نږدې نه راځي دومره فاصله کې دي چې یاره کته دې رسۍ ته او دې زنګو ته هوا نه راځي لکه. نو په دې طریقه باندې دې څلور لوړونو ته دې د زنګو بله زنګو دې جوړه کړي، دې څلورو لوړونو ته دې رسۍ واچوي او د جاز نه دې راکته کړي. پکې دې رسۍ کې به کس ناسي رسۍ به زنګو به داسې راشي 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 برې نه په هوا باندې کې دې زنګو سره چې کله داسې تېشلله داسې به دا زنګوګانې دواړه وتړي، پکې نه به کس ناسي په دې کې هغه ماشومان هغه استادان دا به دې زنګو ته راپرسل کړي د هغې نه دې ته او بیا به د جاز والا ته اشاره وکړي، جاز والا به یې بوځي په یو میدانه کې به داسې کوش کړي. دا ډېره اسانه طریقه ده او زر تر زره به وشي. که بیا هم لګېږي نو بیا هم زه تاسو ته دا وایم چې ما سره زر تر زره رابطه وکړئ. زما نمبر دی 0342 34 93 193. زر تر زره به ما سره رابطه وکړئ. دا ویډیو زه تاسو ته بیا ښیم دا هغه زنګو ده کومه چې شلېدلې ده، دا مې تاسو ته صرف یو نشانه وښوله لکه دا یې نقل دی لکه داسو داسې اصل کار وکړئ لکه. نو دا خبره ده چې دا یوه طریقه به کېږي. که بیا هم نه کېږي نو بیا دې بله رسۍ ورته ولګئ سیده او دقسې دې بله زنګو ولګئ لکه څنګه چې دا زړه ده لکه خو دقې سره وصل دې دقومره فاصله کې لکه. که مثال تور کې یو بل نه لرې وي نو داسې دې ورته پټۍ کې دي لکه پورې را پورې نو هغې نه دې هغه نوي زنګو ته را پارسل کړی شي، زړه زنګو دې په ځای باندې پاتې شي، نوي زنګو به ځي راځي، ماشومان به خپل ځای ته ورسي. الله په امان دا.